محترم الهام ورپوښتنه کوي، که چیرې د نجلۍ او هلک سره خوښه وي چې نکاح سره وکړي او مور او پلار اجازه نه ورکوي، آیا د دغه هلک لپاره جایزه ده چې تعویض وکړي تر څو دوی سره یو ځای شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حامد المصلیا، محترمه شامیره دی مختار په تور لیکي وای د زوج په زوجیم تعویض د محبت ناجایز دی. بارا علماء دا تبشیر کړی ده، حکیم علومات اشرف علی تانوی هم نور هم، چې د دغه سمراد دا دی چې دوی اوس اراده د نکاح وکړي، یعنی د ښځې د راضي کېدو لپاره هغه په تعویض کول جایز دی یا نه دی جایز. د عمر لپاره سر خلاصوي هغه نو بره دوی دا وجه وایي مور پلار یو راضي دي او دا نه راضي کېږي او په دې دي او دا بس هغه جلا خبره ده. هغه جلا شریعت خپله لار ښولې ده چې ښځه د پیغلې وي او خپله خوشحاله وي، خپله راضي وي، یو سړی په نکاح کوي مور پلار یې نه ورکوي، دا د مور پلار اجازه نشته، ناجایز کار کوي، ناروا کار کوي، غلط کار کوي، او هغه د دې کوفي به بې عزتي نه پکښې راځي، هغه دینداره ښځه وي، دینداره سړی ته وي، دا پروا نه کوي. او پاتې سول دا خبره چې تعویض په ښځه چې میړه و ماینه نکاح سره کړی وي په نکاح سره وي بره محبت سره کمې د محبت تعویض یو په بل کول جایز دی، بلکې ښه کار هم دی. او چې نه یې کړی بیا په نکاح کوي چې دا ښه ده، دا چې نوره کمه درجه یې پوساکو پجارو ته لار خلاصېدل دي، نو ځکه زموږ علماو دا ناجایز بلل دي، دا جایز نه دی. دا نه مه جوړوي، داسې بعض خلک مالیدل دي لوی په ژره سړی یو دی روان وي پلانې ځای باندې سوی هم ته داسې وکړي یا بل چا ته ووایي الله مدې وساتي، بس د داسې کارو څخه دا کارو داسې مه کوئ. دا اسلام هغسې ګرد دا د دنیا ختمېږي، ګرد وینو بیا افغانانو خو هر څه مرګونه ور څه شان په سترګو ولیدل، ډېر تقوا وکړي. والله سبحانه.